ما ویل پمیناو کې مزیدی می ابی دا خبریږي. قدرمنو د کابل ګرام په پښتنه مینناکه او زرخیزه سیمه کې ناسمه په تیره دغه حجره دا د غنیانو حجره ده. روزي غني صاحب زمونږ ډېر خوږ مشر څوک چې په وطن مین دی، په قام باندې مین دی، دغه ځوانان یې هم راغونډ کړي دي او بیا په تیره نن به موږ خبره کوو د حجرې په افادیت باندې، د هغې په اهمیت باندې. په بل پړاو کې به زمونږ یو ډېر تکړه ځوان ملګری ټپکی کومه چې د پښتون تاریخ هنداره ده، زمونږ کلتور دی، او بیا په تیره زمونږ په لرغونو ټپو کې زمونږ تاریخي داستانونه، زمونږ کلتور، زمونږ معاش او زمونږ د هغه وخت پوره چې څومره هم معلومات دي هغه پکې پټ پراته دي. د دغه شعرونو نه به شروع کومه چې هغه سر، هغه قصاب، هغه جلاد دی، د تیرې او د رڼا هغه تضاد دی، د دهشت په جزیره کې چې آباد دی، د دجال او سامري شریک اولاد دی، او یا زما پښتنه وینه جوړ خوږه ده، یا د سرو زرو چنچڼه مې هیواد دی. حجره چې زمونږ او ستاسو په ژوند کې یو ډېر لوی کردار لوبوي. دغه زمونږ حجره وه چې دلته به د ماشوم تربیت کېده. د هغه حجرې ځای اوس فیسبوک نیولی دی، یا ټویټر نیولی دی، یا یوټیوب نیولی دی. هغې ته هم موږ په بد نظر باندې نه ګورو، دا د وخت اهمیت دی، باید چې دا وي. خو په پښتنه حجره کې به یو خاص قسمه څه قواعد و ضوابطو، دلته به د ژوند یو خاص تګلاره وه. کشر به د مشر خبره اورېده او بیا په تیره د کشر به ډېر ښایسته تربیت کېده. په حجره کې به هیڅ قسمه غیر پارلماني خبره مخې ته نه راتله. که د مارک زوکربرګ د حجرې فیسبوک خبره کوو نو په هغې کې کله غیر پارلماني خبرې هم مخې ته راشي، بد رد پکې هم مخې ته راشي، د عمر د کشر د مشر لحاظ هم نشته دی. نو زه خپله پښتنه حجره ډېره غوره ګڼمه د دغه نوو حجرو په کنسپټ باندې. که چېرته نن هم موږ خپله پښتنه حجره د هغه رواج سره راژوندی کړه چې په هغې کې به دانشوران، پوهان، مشران کېناسته، د چا چې به د عمر یو تجربه وه، نو یقینا چې زموږ کشرانو ته به د ژوند یوه ډېره ښکلې تګلاره میلاو شي. زمونږ د ډېر محترم روزي غني صاحب په دغه حجره کې د هغو کشر رور عزت غني صاحب هم ناست دی. عزت غني صاحب به میلمنو ته په خیر راغلی وی او خپلې لنډې خبرې به راسره شریکوي. بیا به راځو په حجره کې راسره یو بل ځوان هم ناست دی، د هغه فکر به هم پوښتو. زو د عزت غني صاحب په لور باندې چې هغو میلمنو ته په روایتي توګه باندې په خیر راغلی وی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ټولو نړمبی چې دی افسر افغان صاحب ستاسو سره راغلي کوم ملګري چې هغو ټولو ته هرکلی وایم، او د هغې نه وروستو کوم چې دلته نور راغلي میلمانه دي، هغه د کماچ دیدل نه راغلي، د جدبا نه راغلي، د شګۍ نه، د دوړ میرې نه او د مارتونګ نه، هغو ته هم هرکلی وایم چې هغو په دې ماته ګوډو روډونو باندې دلته زموږ په دې ماته ګوډه وینا باندې هغو دلته راتګ وکړو او دا مینه ستاسو سره وه. زه د هغو ټولو ډېره شکریا ادا کوم. خوشحاله راته اوسئ عزت غني صاحب، ډېره زیاته مننه کومه. د حجرې ناسته دې زده نه ده، په کټ کې ناسې یاره خوب دې زنګوینه، او بیا وایي چې حجره د ټول کلي شریکه د نیمو شپو منګی زما لالی وهینه. زما لالی د فضل ربي صاحب څوک چې د دې ځای یو تکړه خبریال دی، د صحافت زده کړه کوونکی هم دی، هغو به د حجرې په اهمیت باندې خپلې لنډې خبرې شریکې کړي. ډېر محترم فضل ربي صاحب. ډېره مننه. څنګه چې تاسو ذکر وکړو د حجرې، حجره زمونږ په پښتنو کې زمونږ د کشرانو مدرسه او سکول چې کوم د شورو نه دی هغه حجره ده. زمونږ کشران زده کړې، د شورو زده کړې، هغوی د ژوند ناسته پاسته یا زمونږ په پښتنو کې چې کوم امن و، زمونږ چې کوم روایت و، اب هغوی په حجرو کې زده کول. او نن چې کوم څیزونه زمونږ نه وتړلی شو، لر کړی شو، پای کې چې د چا لاس دی چې زمونږ نه دغه د امن خبرې لرې کوي، مونږ د حجرو نه لرې کوي. نو مونږ یو ځل بیا خوشحاله یو چې د روزي غني په حجره کې نن هم خلک ناست دی، دا دستور دا ژوندی دی. دې سره د حجرې سره به زه به دا پیغام ورکړم چې موږ ډېر امن پسند یو، او د هغې غټه چې کوم ثبوت دی، غټ ثبوت دا دی چې موږ پښتانه په تیږه باندې پوهېږو، موږ په ننواتې باندې پوهېږو چې موږ په ننواتې باندې څومره غټ زموږ دشمنیانې، تربګنیانې موږ ختمو. نو همدغه څیزونه چې دا په حجره کې زده کېږي، او موږ دا غواړو چې دا حجرې دې دوباره آبادې شي، خلک دې دا چې کوم زموږ روایت دی دا زده کړي، د دې نه دې خبر شي ټولې نړۍ ته. زه دا وایم چې موږ پښتانه په ټوله نړۍ کې امن پسند قوم یو.
هغه داسې و چې موږ په جنگ کې په ماشوم باندې ګزار نه دی کړی، موږ په مشر باندې ګزار نه دی کړی، موږ په زنانه باندې ګزار نه دی کړی. او چېرته چې زموږ په جنګونو په دې کې زنانه ماشومان دا راغلي دا موږ په امن کې بدل کړی دی. موږ په حجره کې چا باندې ګزار نه دی کړی، موږ په واده په جنج کې ګزار نه دی کړی. خو که اوس دا څیزونه چا کړي دي یا یې قصدن آمدن کړي دي یا زموږ نه دا څیزونه تروړل دي، نو موږ له پکار دی چې موږ خپل کشرانو کې دا شعور پیدا کړو او هغې پوه کړو چې زموږ کم روایت و کم موږ روایت موږ له خپلول پکار دي. فضل ربي صاحب ډېره زیاته مننه کومه. زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم، تا ته مې چا هسې چرته روان تصویر ښودلی دی. څنګه چې فضل ربي صاحب ووی یقینا چې پښتانه امن پسنده دي. زمونږ په حجره کې به مسله وه، زمونږ په حجره کې به ستار و، زمونږ په حجره کې به منګی و. موږ به ټولې نړۍ ته د امن پیغامونه ورکول، خو په موږ باندې که جنګ تپلی شوی دی یا موږ په ترهګر باندې چا دغه نوم یې په موږ ایښی دی، دا زمونږ خپل نومونه نه دي. بیا د خوږ زړونو ټکور دی په حجره کې، څومره ګرم ټنګ ټکور دی په حجره کې. او په حجره کې فرق د خان او نوکر نه وي، هر سړی د سړي رور دی په حجره کې. زمونږ ډېر تکړه ملګری حیدر، څوک چې ځوان هم دی، د هغه جذبې د هغه سوچ او فکر هم تان دی، د هغو په لور باندې به ځو او یو څو داسې د زړه د خلاصه ټپې به راسره هغو شریکوي. دا تاسو او دا ډېر محترم حیدر. یو شعر به ووایم افسر افغان صاحب ترې ډالۍ وي چې یاران ورته خپله ځانه ګران وي، چې یاران ورته خپله ځانه ګران وي، زه افسر د پښتنو یارانو یار یم. د توره شپه توره تیاره ده، بنګړو له شرنګ ورکه چې و دې پېژنمه، د نیمو شپو سندرې خوند کړي، څوک به مین وي څوک به ورکه د ملک وینا، روټۍ تکي نم شیرایا ده، هر نوړی مې په زړه غنې غزینا، په لاره زما توبې وباسم، ستا د یارۍ توبه مې خولې له نه راځينا، ما ویل په مینا او کې مزیدي، خبر تی نو مچ ځواني بربادوینا، فولی فولی جوړ کا پکې ته جوړ کا ماشومانو له قبرونه، په زړه مې شنه غوړاس کې سوځي، نری نری سکار می جبی لرازینا. ډېر ښه، ډېر زړه پورې. یقینا چې په حجره کې به یو طرف ته مشرانو د حجرې په اهمیت باندې خبرې کولې، بل طرف ته به ټنګ ټکور و رباب به و منګی به و، هغې به زمونږ جمالیاتي حس یا زمونږ استیټک سینس چې څه ته وایي هغه به یې پیاوړی کوو، هغه به یې ښایسته کوو. دا ټول ملګري ناست دي. اسماعیل صاحب ته یو څو شعرونه ډالۍ وي، ما ډېر پخوا یو کلام لیکلی و، حیدر جانه تا ته دې هم ډالۍ وي. یو درته خپل غزل ویم او د هغې نه پسې درته به یو څو ټپې کوم. فضل ربي صاحب کلام دی. کما چرتا پلاسو کې ستار اغستے دے، کما چرتا پلاسو کے ستار اغستے دے، اللہ را ندخ پلے برخ کار اغستے دے، اللہ را ندخ پلے برخ کار اغستے دے، ہے پردے جامع گنڈل زما د دوو روپو دښمنې، پردے جامع گنڈل زما د دوو روپو دښمنې، ما ټول عمر د مور مشین لتار اغستی دی، الله را نه د خپلې برخې کار اغستی دی. د مصر په بازار کې
په ښایست باندې بولی وا ما نوم پکې د خپل افغان په جار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی که ما چرته په لاسو کې ستار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی. او دا ملګري دومره د لرې نه راغلي دي، ما وختي ملګرو ته ووي چې ته چې د پورې چم نه راشي په ما لازم ده چې سرتوره ودرېږم. دا ملګري د لرې نه راغلي دي، ورته به فضل ربي صاحب یو څو ټپې هم ډالۍ کړو او بیا زمونږ دا مشران راغلي دي په خصوصي توګه تاسو ته دې ډالۍ وي چې او حجره د ټول کلي د سارا حجره د ټول کلي د سارا د نیمو شپو کشپو منګې زمانو زما لالې وهنا او د حجرې ګوټه که ګوټه در باندې پریوزا د حجرې ګوټه که ګوټه در باندې پریوزا چې د رباب غوږی د خخه که خخ په زړګې شنا جانان مې زیلې که زیلې د زړه پرې کړې جانان مې زیلې که زیلې د زړه پرې کړې لکه نختر په چورلیدو زمکې لازما کډې مې تورو که تورو غرو ته لاړې کډې مې تورو که تورو غرو ته لاړې راپسې جاړې که جاړې ستا د کلې چینارونه. چونکې ټپه کې د پښتنو پیغلو درد او داستان هم وي، دا د یو پیغلې درد دی. دا ټپه ډیره افاقي ده. هغه وایي چې زما ابی دادا توایا زما ابی دادا توایا خوشاله نیما کنه یم د ناکاما ناسته یما. بیا زمونږ په ټپه کې انټرفیت هرمني یا بین المذاهب هم آهنګي چې څه ته وایي، نو هغه د دې لرغونې ټپې نه برېښي چې او یار مې هندو زه مسلمان یما یار مې هندو زه مسلمان یما د یار د پاره درمسال جارو کوما. دې ټپې ته چونکې SMS ویلی شي شارټ میسج، نو دا به پخوا د پیغلو په دې طریقه باندې دا میسج کو چې او ګودر ته زما که زم را پسې راشه ګودر ته زما که زم را پسې راشه منګې مې دوه دي که دوه د نری ملانو که ملا مې ماته وینا. بیا به ځوان جواب داسې ورکو چې او که د دنیا شرمونه نه وی که د دنیا شرمونه نه وی تا به منګې ور زه به تشه که تش در سره تلما.